الرحمن الرحیم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله. دا خو مفتی صاحب زما ستا په مخ کې منس کې یو خبره شوی وه او زه یم چې بیا مونږ کوو نو ما ته خوند نه راکوي. زما خو خیال دا و چې ما یو څو حوالې وي ته به زما په دې حوالو باندې جرح وکړي رد به وکړي زه به بیا په هغې باندې راولګم څه خبره به وکړو. خیر دی دا به چلیږي. دا خبره چې ما په اوله کې د علماء دیوبند خبره ذکر کړې وه. ما د علماء دیوبند کتابونه دا دي راوړي دي مخامخ پراته دي تقریبا د 20 نه زیات کتابونه د علماء دیوبند ما راوړي دي په دې مسله کې. خو زما ته به دا چې په اعتبار د طبیعت سره چې کوم متقدم خلک راغلي دي مشران راغلي دي عیني راغلي دي او د ابن حجر راغلي دي او لوی خلک راغلي هغه به موږ مخکې پیښ کړو. دغه نه پس د مفتی صاحب خواته د کتابونو پراته دي دا ورسته پیښ کړو کنه. دغه نه موږ ان شاء الله چې ترتیب نیو راغلي. بل یو خبره تاو کړه خو زه په هغې باندې ستاسو د خولې مبارک نه پوه نه شوم. هغه ته وایي چې متکلمین متفق دي په دې باندې چې معجزه په اختیار کې ده. ته بل ما ته لږ د دې وضاحت وکړي چې متکلمین متفق دي په دې باندې چې معجزه په اختیار کې ده. نو چې په اختیار کې ده نو بیا زموږ د اکابرین دیوبند نه څنګه خبره کوي چې دا په اختیار کې نه ده راغلي. دا به ګورو دا به توکي دا طلب کما خبره چې تا وکړه چې د علماء دیوبند را اداره راغلی ده او علماء دیوبند دا خبره کوي چې حضرت صفدر صاحب دا زموږ متفق سړی راغلی. بالکل دا زما په لاس کې دا رسائل حکیم محمد صاحب دا قاسم صاحب دا محمد طیب قاسمی صاحب چې قاری طیب به تمونږ دا کتاب راغلی دی. په دې کتاب کې د عالمانو دیوبند د منهج متعلق خبرې دي چې عالمان د دیوبند به څنګه منهج سره روان دي. په دې باندې زموږ د مفتی تقی عثماني صاحب یو ډېر ښکلی تقریز راغلی دی او اعلی تقریز دی. اگر چې ما ته وی چې په الحال مونږ دې خبرو ته نه دام چورستو کړی نو خبو په دې تقریز کې حضرت تقی سے فرمائی اہل سنت والجماعت کے عقائد کی کوئی بھی مستند کتاب اٹھا کر دیکھ لیجیے اس میں جو کچھ لکھا ہوگا وہی علماء دیوبند کے عقائد ہے. فقہ حنفی اور اصول فقہ کی کسی بھی مستند کتاب کا مطالعہ کیجیے اس میں جو فقی مسائل و اصول درج ہوں گے وہی علماء دیوبند کا فقہی مسلک ہے. اخلاق احسان کی کوئی بھی مستند اور مسلم کتاب کی ترجمہ مراجعت کیجیے وہی تصوف اور تزکیہ اخلاق کے بارے میں علماء دیوبند کا ماخذ ہے. دا یو خبره شو. بل یو خبره د تدا کومه چې د علماء دیوبند حضرت صفدر صاحب زمونږ د پاره داسې دی لکه اسمان. خدا چې د علماء دیوبند مسلم ترجمان راغلی دي مونږ هم متو چې دا مسلم ترجمان دی. او تاسو یو خبره تاسو چوکه کله دا کله د یو سړي خپل خاص نظریات وي او هغه خاص نظریات په داسې انداز کې پیش کی چې دې ته دیوبندیت وي. لکه دا د ما د مجموع رسائل حکیم محمد طیب قاری طیب سے جلد نمبر 3 دی صفحہ نمبر 475 میں پلاس کرا تاسو دی عبارت تلک سوچو کہ چدی سوئی. چنانچہ اس درسگاہوں سے کچھ ایسی حضرات بھی نکل کر میدان میں آئے ہیں جو تعلیمی حیثیت سے بلا شبہ دارالعلوم کی طرف منسوب ہے لیکن انہیں اکابر علماء دیوبند کا مسلک و مشرب یا ان کا وہ متوارث مزاج و مذاق جو صرف کتابوں سے حاصل نہیں ہوتا ٹیک حاصل کرنے کا موقع نہیں ملا. اس لحاظ سے وہ علماء دیوبند کی ترجمان نہیں ہے لیکن تعلیمی طور پر دارالعلوم دیوبند یا اس کی فیضیات تا کسی اور درسگاہ سے منسوب ہونے کی بنا پر بعض لوگوں نے انہیں مسلک علماء دیوبند کا ترجمان سمجھ لیا. ان میں سے بعض حضرات ایسی بھی ہیں جو علماء دیوبند کے عقائد و افکار کی نہ صرف تردید و مخالفت کرتے رہے بلکہ ان کو گمراہی تک قرار دیا. اس کے باوجود اپنے آپ کو مسلک علماء دیوبند کا ترجمان بھی کہتے ہیں. بعض حضرات نے اپنی ذاتی افکار کو علماء دیوبند کی طرف منسوب کرنا شروع کر دیا. ذاتی افکارو هغه کې د علماء دیوبند نسبت یو چې دا عقاید د علماء دیوبند دي. بعض حضرات نے مسلک علماء دیوبند کی جامع اور معتدل ڈھانچے سے صرف الی آخره د وجود خبرې دي. خو مقصد زما د دې داري زما په دې لاس کې عمدق شانتي راه هدایت ته لکه څنګه چې تا د راه هدایت راواغستو نو زما په دې لاس کې دا زه ته یو خبر کوم خو ما دا وخت بیا تیریږي زه غواړم چې ما کله دا خبره کړې و چې کرامت غیر اختیاري دي نه دي. دا ما په 2007 کې جمع جوامع اگست او زه د دې خبرم نوم چې راه هدایت په دې کې لا حضرت صفدر صاحب لیکلی دی. دا راه هدایت ته
دا د راه هدایت اوله د زمونږ د اکابرینو دیوبند همیشه په کتابونو کې زمونږ د اکابرینو تصدیقات وي تقریزات وي د دې کتاب په اول کې نه څه تقریر شته او د دې کتاب په اول کې نه څه تصدیق شته ماشاءالله نه تقریر د علماء دیوبند شته نه تصدیق د علماء دیوبند شته که چېرته داسې اکابرین علماء دیوبند یا داسې لوی خلک راغلي نو مونږ به وی چې لکه ځا په دې کې تقریر د اکابرین دیوبند شته بلکې د دې خلاف چې مونږ سره کم کتابونه دي د علماء دیوبند هغه کې چې کرامت ته اختیاري او غیر اختیاري ویلي شوی دي لکه کوم رساله حقانیت چې راغلي د یاد علماء دیوبند هغه کې د مفتی حبیب الرحمن صاحب چې اوس مفتی دی د دارالعلوم دیوبند د هغه علماء دیوبند تقریزات پاغي باندې موږ سره شامل لاغلي د حقانی فتوی دي دا ورسته موږ ان شاء الله تاسو ته خو خو زما په خیال باندې په دې یو کتاب باندې صرف فیصله کول چې بد یو کتاب دی او دا منزل من الله راغلي دی باندې جبرائیل علیه السلام را نازل شو خو دې خو به نه دا ماته مشکلات جوړي دا ماته مخ کې ویل دي ما چې تاسو سره مخ کې خبره کوله دا خبره ما تاسو ته کړې و چې زه به ګورئ تاسو حواله منم تاسو زمونږ مرګري تاسو زمونږ دوستان یې زه به تاسو سره حواله منم د علماء دیوبند خو اگر چې په مخالفت کې حواله دی ګورئ هغه حواله به مونږ علي منو چې دوی نقل کله د شان کړی زه تاسو ته د فقهاو نقل کوم اصول الافتاء نقل کوم کتابونه مې وروړي دي اصول فقه نه نقل کوم چې علي به ګورئ خبره منل کیږي چې بده کې نقل صریح راشي او نقل صریح چې بیا به مونږ ان شاء الله ګورو چې نقل صریح موافق ته متکلمینو هغه به مونږ ان شاء الله ګورو حدیث د جریج ته تر علی حدیث د جریج کې به ان شاء الله صفه بل یو خبره توکړه خبره دی وکړه چې دا تاسو چې کرامت په اختیاري چې ته به داسې حواله پیش کې چې هغه چې هم اختیار کې دی اختیار کنه داسې به ته ان شاء الله کو تاسو ما سره داسې منه چې هم په اختیار کې دی اختیار کې نه زبرته ان شاء الله د دې شنو زیات حواله صرف د دې درکم چې هم اختیار کې دی او هم اختیار کې نه دی راغلي د دې شنو زیات حواله به ان شاء الله چې هم اختیار کې دی او اختیار کې نه دی چې زما په مدعا به ان شاء الله دلالت کوي دا نه سره دا ځان سره یا ساته چې حدیث جریج دی تفصیلی خبره په پاغي کو دا څه د برخیا کوم آیات چې راغلي د تفصیلی خبره په دې باندې کو چې دا یو کرامت دی یا قدرت دی بعضی مفسرین دي ته قدرت وي بعضی مفسرین دي ته کرامت وي او چې څنګه ما دا ساده حواله ورکړي سړي رکړته پته به نه کړي نو دا شان ساده حواله دوه درې ورکوي بس مونږ اثبات کوو تاسو رد کوي نو تاسو مونږ اثبات کوو تاسو رد کوي بس الله خیر صلی الله ثابت بشي چې یاسر او چې زه حواله پیش کوم او ته پاغي باندې بیا جو دیوبند ته منمو دیوبند نه منو دیوبند زنده باد او سر بکپ او سر بلند نو ما تاسو ته ګوري مخ کې یو ځل خبره کړې دا زه هر وخت په دې خبره باندې بدی ښکارم چې زه کوم زما په الحمدلله په مشایخو کې او په پیرانو کې نه چرته بریلی شته او نه پکې سیفی شته زه ما تاسو ته مخ کې ویلي دي چې دیوبندیت الحمدلله ما په خپل علاقه کې خپل ځای ته خولي کله چې لما په علاقه کې د دیوبند جګړه پیښه شو اوله دا ټوپکو جګړه وي زموږ د علاقې مومند ایجنسی ده پلان غار وته مونږ وی خلک بریلیان شو دا له هغه د موضوع د مناظرې نه مخکې خبره راغله چې ما تعالی په موضوع مناظره کې د بریلیان انقلاب یوځي وغینه مخکې چې کله زما علاقې ته بریلیان رااله تویر دا مولا او را سره کله چې رااله ما یو نیم زر ټوپکې واغشتې ماشینونه ما د هغه سره لانچري واغشتې دا ټول دا مولا پکې او دا مولا پکې او زه لاړم زه د بریلیانو په کور کې ودرېدم چې تاسو راشئ مناظرې له هغوی لاغلو تفتید الحمدلله زما په مشایخو کې نه بریلی شته زما په مشایخو کې نه سیفي شته زه داسې کلک دیوبندی یم چې زما په سر کې الحمدلله زما علاقه کې چې کله د بریلیانو خبره راغله او د دیوبندیانو نو ما ته به دې خلکو لکه څنګه چې راته را بعضې خلک وایي که نه مفتي صاحب وایي دا بریلی دی خمایخه بیا چې کله د بریلی خبر رااله زه مکتب مدرسو ته لاړم زموږ کلي کې مدرسې وې مې لکه د دیوبند جنډه راغورځېږي شا به ودرېږی وایي یاره مفتي صاحب مونږ دا قیسې نه شو کولی نو د دیوبند جنډه ما اوچته کړه الحمدلله تاسو دا خبرې ما ته مه کوئ دا ما تاسو ته درخواست کوم چې دیوبند الحمدلله زه د دیوبند د طالبانو پلار یم الحمدلله د مشرانو یې بچې راغلي یم او د طالبانو یې سره راغلي پلار راغلی زه خو ابد دیوبند یم نو تاسو ابد دیوبند ته دیوبند مه کوئ که نه دا غځای کې کوئ چې ستا خلاف چېرته سیفي ناستي یا خلاف ستا چېرته بریلي ناستي یا پنجپیرې ناستي صاحب چا ته راباندې دغه کړي دي رنګونه راته وشو یو ګوره ویښته صاحبیانو پسې رالګېدلې مې دا د ظالم زامن خو مې مخالف دي تاسو مې اوس مخالف کېږئ چېرته کمرس به مې د سړیتوب نه کېږي خبره مې به هر حال تاسو ته دا کوله چې انشاءالله ساده حوالې به ورکوو دې کې به مونږ دغه نه کوو انشاءالله بیا یو خبره کوم چې زه کله د متکلمینو حوالې ورکم
او زما ټرن تاسو بیا خر دغه کو زبوس بیا حواله شروع کوم چې تاسو سره د متکلمین او د فقها او د مفسرین حواله ورکم او یو منټ نو بیا به ان شاء الله ایو کفا سلام علی عباد الذین اصطفى پھر سے ماشاءالله ډېری خبرې وکړې چې زموږ علماء دیوبند پر می جمعونه کړي چې بالکل لدی گواہی ورکوم بلکې پھر سے په ما چې کله حمله وشوله نو ما ته ټول علما راغلي او مشران خو پیر سے یقینا ما تر ډاټ خبرې کړې وې چې ان شاء الله دا به یقینا ما ته تسلی ملو شو دم امید لرو بلکې یقین کوو چې ان شاء الله کله دغه ټول په خلاف باندې ان شاء الله پیر سے بیا تاسو به موږ ولاړو ته زموږ نه مشبخ کې ان شاء الله دویم نمبر پیر سے وای ما د علماء دیوبند حواله راوړي د 20 نه زیاتی خو مشران دغه نورم شته هغه په پیر سے دغه خبره نه ده تاسو هم ځان ته دیوبندیانو مونږ مو زموږ فیصله په دیوبندیت باندې حل کړي شي سوال خو دغه دی کله آیا علماء دیوبند متکلمین په دغه حوالو نه پویدل دویم نمبر پیر سے اصل خبر علماء دیوبند په تور د دلیل نه پیش کو زیر خپل عقیده د تایید د لپاره پیش کو اصل زمو سره پر قران سنت دی مسله د عقیده ده د قران سنت نو په دلایل پیش کو متکلمین نو به چلا تاییدات راوړو دغه نه خو بیا ماته مفتی سے پیر سے ویلا چې شیخ صدر سے زمانه مت متفقون علیه خو بعضی نظریات د اغه ذاتی دي او به هغه پر کتابونه راواسته چې بعضی خلکو زیاتی د کیپټن مسعود عثماني غونته کې خلکو باره کې لیکل چې دلته نو واته د وفاق المدارس نه فاضل یو چې په پنځبریان مبارکي دلته نو واته نسبت هم دلته کو او به ځان منسوب کو هغه ته باقي شیخ سرباز خان صاحب درس دلته ما حواله پیل چې په هر مسله کې د غرای حرف اخر حیثیت لري دویم زمو فسر ته د شیخ ما خو تاسو ته چې د علماء دیوبند وړو کې رساله پیش کړي چې په دې مسله پیش کړي ما ته چې بریلیانو په دوه کتابونه لیکلي د علماء دیوبند پرد کې شیخ صدر صاحب جواب کړی د شیخ صدر صاحب نه له بل کتاب دغه وفات نه روسته د کراچي دیوبندي علماء جواب کړی دی یو دویم نمبر مفتی صاحب ما تاسو ته ویلا چې دا نظریه خالص د سیفیانو بریلیانو د کوم چې تاسو پیش کوئ د علماء دیوبند نظریه نه ده ما کتابونه راوړم ان شاء الله دغه لپاره پیش کوم چې دا یوازې شیخ صدر صاحب رحم الله نه وي دا دي ټول شیخ صدر صاحب رحم الله یو عبارت پیش کوم درای هدایت نه به نور د علماء دیوبند ان شاء الله ولز پیش کوم هغه نه مخکې به مفتی صاحب ویلا وي په زب دې 30 حواله پیش کوم یا زیاتی چې هم اختیاري دي اختیاري پیر صاحب دا خبره نه چې اختیاري دي دا به پیش کې په عبارت کې چې بعضی اختیاري دي بعضی غیر اختیاري دي کوم عبارت چې پیش کې په کومه حواله کې چې دا خبره نه وي چې بعضی اختیاري دي بعضی اختیاري نه دي واست دلیل نشي بلکې حواله ده هغه ست دلیل سره حسابي کې قرآن براوړي حدیث براوړي چې بعضی اختیاري دي بعضی غیر اختیاري دي په داوی دواړه شکونه باغی کې خطاب نه کوي چې هغه وي چې اختیاري دي هغه وي چې غیر اختیاري دا اوس دلیل نشو دغه یو هم ستارت کوي دا بل هم ستاره داوی رد کوي ډېر دین بس دا شیخ صدر صاحب کتاب ما پیش کړو علماء دیوبند مسلم ترجمہ اغلی کی وہی جب یہ ثابت ہو گیا کہ نبی کا معجزہ ان کا اپنا فعل نہیں ہوتا اور نہ اس میں اس کی کسب و اختیار کا کچھ دخل ہی ہوتا ہے بلکہ وہ ما صلی اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا جو نبی کے ہاتھ پر صادر ہوتا ہے تو اس سے بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کرامت ولی کا فعل کیسے اور کیوں کر ہو سکتا ہے مامک کی پھر سے ویلو چې پھر سے معجزہ په اختیار کې نه غني کرامت غړي ولی تری تفوق ورکو اگر د پاس کو د نبی نه هغه تری فضیلت زیات ورکو بیا دا په سب ستاو نم دکلی کې وہ ان عبارات سے بالکل روشن ہو جاتی ہے کرامت حق ہے مگر ولی کی اختیار اور کسب کا اس میں کچھ دخل نہیں ہوتا اور نہ کرامت ولی کا فعل ہوتا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ ہی کا فعل ہوتا ہے جو ولی کے ہاتھ پر اس کی تکریم کی پر اللہ تعالیٰ ثابت فرما دیتا ہے دا زما سره دویم کتاب دی دا چې کله د بریلیانو او د نور خلکو په منځ کې اختلاف راغلی مفتی صاحب حکومت علامه شمس الحق افغانی د کراچۍ راوخته دا خو دیوبندی دی کړه علامه شمس الحق افغانی رحم الله د دیو په منځ کې فیصله وکړه هغه فیصله تاسو په وړاندې پیش کوم دا واخله صفحه نمبر 18 دا دی وی اور کرامت فعل الہی ہے نہ فعل البشر فعل البشری کرامت د الله فعل د بشر فعل نه دی بل مفتی صاحب حکیم صاحب دی ویلا چې الله تر فعل نسبت کول کفر دی هغه هم ضرور سره علامه شمس الحق افغانی رحم الله دی کافر کو اگر چې دونوں کا مظہر بشر ہے اس لیے معجزہ نبی اور کرامت ولی کی اختیار میں نہیں ہے علامہ افغانی صاحب دا د علامہ افغانی صاحب دغه کتاب چاپ شوی په دې د ډاکټر شیر علي شاه صاحب تقریز دی او په دغه باندې د مولانا شیخ سمولق صاحب دی په دې د نور کبیرونو صفحه نمبر په صفحه نمبر 58 باندې دغه عبارت لیږي چې دا د الله فعل وي د نبی او د ولی په اختیار کې نه وي دغه عبارت ما مخکې وایو دا مفتی صاحب دې نه په سلورمه حواله ده عقاید اهل سنت او دا مفتی فرید صاحب رحم الله خلیفہ دی دا د شاه منصور والا مولانا نور الهادي صاحب دامت برکاتو د په حکم باندې چاپ شوی دی او مولوی صاحب په دې باندې تمام کبیرینو دیوبند دسخط شیخ ډاګی صاحب دسخط دی تقریز دی مولانا مخبر الله وباجی صاحب 23 اکابرین دیوبند مشران شيوخ دغه باندې تقریز دی هغه سره کی عقیده نمبر 51 کرامت کی ظاہر کرنے میں ولی کا اختیار نہیں ہوتا کرامت کی ظاہر ہونے میں کسی ولی کا اپنا کوئی اختیار نہیں ہوتا بلکہ جب اللہ تعالیٰ چاہتی ہے اور کرامت چاہتی ہے اپنے کسی نیک بندے کے ہاتھوں ظاہر فرماتے ہیں صفحہ نمبر 94 دا زما بلاس کی پھر سے شیخ صدر صاحب رحمہ اللہ اظہار الحیدر بریلیانو پر
زیارت کی پدې د کابرین دیوبند تقریزات هم سره مفتی صاحب او پیر صاحب د کابرین دیوبند تمام تقریزات د علم غیب پرد کې لیکل دي او پدې کې هم د مسلې لیکي مخکې خود ګلو کړی د کابرین تقریزات په نشتره او مگر کرامت اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا ہے جو ولی کے ہاتھ پر صادر ہوتا ہے اس میں ان کی کسب اور اختیار کا قطعاً کوئی دخل نہیں ہوتا اگے گلم در لے رکھلا دار شیخ صفدر سے تفسیر دے دے کہ اندغلی کی صفحہ نمبر 240 باندې او دا کرامت کی تعریف ہے کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا ہے ولی کے ہاتھ پر صادر ہوتا ہے اور ولی کا ذاتی طور پر اس میں کوئی دخل نہیں ہوتا دا مولانا وکالوی صاحب د علماء دیوبند مسلم مناظر مستقل پدې باندې یو درس دی مولانا وکالوی صاحب کرامت بندی کی اختیار میں نہیں دا مستقل باب اور باندې قائم کړی دا علامہ شبیر احمد عثماني شیخ الاسلام د دیوبندیانو نکاح زمونږ د ټولو نکاح هغه په خپل کتاب اسلام کی بنیادی عقاید معجزات پدې کې سبق سے نو یاد رکھیے معجزہ خدا کا فعل ہوتا ہے فعل اس کو نبی کا سمجھنا سخت غلطی ہے دا غلطی لري کوي دا زما پلاس کې تریاق اکبر د مولانا امین قولی صبر مولا بل کتاب د صفحہ نمبر 417 باندې وي کرامت میں بندہ کا کوئی اختیار نہیں ہوتا دا زما پلاس کې مفتی صاحب اثار التنزیل علامہ ډاکټر خالد محمود د علماء دیوبند بل ترجمان دی چې ټول علماء دیوبند ترجمان منل د کلی مولا نه دی نه د ذلی مولا د علماء دیوبند په عالمی سطح برتانیې پر علماء دیوبند د ترجمه مناظری ته دی تلو انګلند ته دی تلو امریکا ته دی تلو په صفحہ نمبر 96 وي معجزہ خدا کا فعل ہوتا ہے نبی کا نہیں اور نہ نبی کے اپنے اختیار کو اس میں کچھ دخل ہوتا ہے بیر و کرامت و ذات اور سره کوي در دبل کتاب خالص د بریلیانو رد کې لیکل مفتی صاحب مطالعه بریلیت د په صفحه نمبر 356 باندې وي کرامت فعل خدا کرامت و معجزہ فعل خداوندی ہے پاګې باندې مستقل بس او دا د مولا الیاس ګومن سے د علماء دیوبند وسره ترجمان په دې د پاکستان د تمام مشرانو په تقریرونه دی په دې باندې ډاکټر شرعی شاه صاحب رحم الله تعالی واخله تر کراچۍ د تمام وکابر د یو کس نه په دې کې وي کرامات اولیاء اللہ کی کرامت برحق ہے اور کرامت چونکہ اللہ تعالیٰ کا فعل ہے جو ولی کے ہاتھ پر ظاہر ہوتا ہے اور اس میں ولی کے اپنے اختیار کو دخل نہیں ہوتا دا زمان سر بل کتاب دے پھر سے وہ دا شیخ ادریس سے کو پیچھیں دا عیشہ لوی محدث دا عیشہ لوی محدث شیخ ادریس سے سیدی و مرشدی و سید پدے بانی اتا صفات کے باس کرے زمان زہر پہ یخ کرے پھر سے شیخ صفدر سے جس نے الدروس دے جی فی علم القرآن دا شیخ ادریس سے دے جی دے صفحہ نمبر 223 باندے معجزہ کا صدور نبی کے اختیار میں نہیں ہوتا یہ اللہ لگئی بیوئی دینا پر اب تو معجزہ کے ساتھ ہونے میں نبی کو ذرا برابر اختیار نہیں بلکہ جب اللہ تعالیٰ چاہے تو مجھے صادر ور نہیں اور دا کرامت مبارک ہوئی دا سب نمبر خیادہ واقعہ نقل کے دینا پر سوری چاہتے ہیں کہ رات لیشی دا نسبت مجازی چیر دا خدا بخبلا پیش کن ہوئی سو اس کا جواب یہ کہ بعدی نظر میں اگر چیز سے اختیار معلوم ہوتا ہے لیکن در حقیقت اللہ تعالیٰ ہی اس وقت نبی کے دل میں معجزہ کی صادر کرنے کا القاء اور الہام فرماتے ہیں اور القاء و الہام انی اور بسیط ہوتا ہے بلکہ اس کو انی قرار دینا بھی صحیح ثابت ہے تو اس کا صدور من جانب اللہ ہوا قدی کی شیخ شیخ ادریس صاحب صفحہ نمبر 226 کی شیخ سرور شیخ ادریس صاحب دامت برکاوی پدغی باندې روسته وی وہ تو غور سے سنے معجزہ اور کرامت دونوں خرق عادت اور خلاف عادت ہوتے لیکن دونوں میں فرق ہے اگر کوئی خرقات کم کسی مدعی نے اگر تعریف ہے کہ اگر پس یاد رکھو ولی کی کرامت بھی نبی کا معجزہ ہوتا ہے یا آپ نے شرع القائد میں پڑھا ہوگا وہ پدغی باندې مستقل بحث کی اور اس کی وجہ اس کی کہ کرامت ہو یا معجزہ یقین اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا ہے اور پدوا باندې تقریبا اتصفات با سکل نبی و ولی اختیار کے کہتے شیخ ادریس صاحب نے زخم ہوئے قسم دے شیخ ادریس صاحب په مقابله کې چې 1500 مليان راځم چې هغه مقابله کې نه منم دا راځي دا زما په عقاید اهل سنت مولانا زرمان صاحب په دې باندې شیخ سرور خان صاحب درس مولانا سید نفیس الله شاه صاحب ډاکټر شریف صاحب بلکې قائد جمعیت مولانا زرمان صاحب تقریر دے په دې باندې مولانا محمد نواز صاحب حبیب جلندری جو ټول ور باندې شو په سفر دې ټول باندې تر سفر نمبر 18 باندې دیم په واضح الفاظ سره لیکي دوی کرامات اولیاء اللہ کی کرامات برحق ہے کرامت اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا ہے جو ولی کے ہاتھ پر ظاہر ہوتا ہے اس میں ولی کے اپنے اختیار کا دخل نہیں ہوتا اس لیے کرامت کو شیخ کر انکار کرنا ہے کرامت سے دھوکہ کا اولیاء اللہ سے اختیارات کا عقیدہ رکھنا دونوں غلط ہے اگر داد ولی پہ اختیار کے منل در شرک عقیدہ پر لار برابر ول دی دا غلط ہے دا مثلا مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع صاحب نے دارالعلوم دیوبند مفتی دیکھو بار لیکلی دی بلکہ مفتی شفیع صاحب مولانا تنویر صاحب رحمہ اللہ خلیفہ و تیم منی دا غدا کتابوں شارح ہو بیسے لکھی پر صفحہ نمبر 100 باندې مفتی صاحب داڑیر بغور سرواولا دیو اس معاملے میں دو کا یہاں سے لگتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے بہت سے فرشتوں کے ہاتھ دنیاوی نظام کے بہت سے احکامات جاری کرتے دیکھنے والے اس مغالطے میں پڑ سکے اس فرشتے کو اللہ تعالیٰ نے اختیار سپر کر دیے یا انبیاء علیہ السلام کے ذریعے بہت سے ایسے کام موجود میں آتے جو عام انسانوں کی قدرت سے خارج ہے جن کو معجزات کہا جاتے اس طرح اولیاء اللہ کے ذریعے ایسے بہت سے کام موجود میں آتے جن کو کرامات کہا جاتا ہے یا سرسری نظر والوں کو یہ مغالطہ لگ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کاموں کی قدرت و اختیار ان کو سپر
करता है तो उनके इख्तियार उनको सुपर न करता तो उनके हाथ से ये कैसे वजूद में आते। इससे वो अम्बिया व औलिया के एक दर्जे में मुख्तारिकार होने का अकीदा मनाते हैं। हालांकि हकीकत यूँ नहीं बल्कि मौजज़ात व करामत बराह अल्लाह ताला का फ़ेल होता है। सिर्फ इसका ज़ुहूर पैगम्बर या वली के हाथों पर इनकी अज़मत साबित करने के लिए क्या है पैगम्बर व वली को इसके वजूद लाने का कोई इख्तियार नहीं। पैगम्बर